نو اخبار الاخیار یو روایت راغست خود مختصر راغست اقتباس الانوار پورا ترجمه کړی ده وی په ملتان کې یو زیارت ته د گردیزی سے یو زیارت ته په ملتان کې نو یو بداوا زمانہ د بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ دا خواجہ پاکستان چه ہوتا ہوئی بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ زمانہ وا بہاؤدین زکریا ملتانی چه وفات شو نو بابا تعزیت لتلے و دعالا صدر الدین صاحب چه دا بہاؤدین زکریا ملتانی بچے رہے دیور سر خبری کئی چه بابا گورا دقل تدام نہیں ولی دے بدیر تاریخ زان پوکا ننکا پا سیون کے تقل اندر گورے پا ازربات او سیون کے چه تقل اندر گورے دا فیض دا ملتان نولے دا بہاؤدین زکریا ملتانی مورید دے سبحان اللہ نو صدر الدین سے سمر لوی پائے ولی دے چه دا بہاؤدین زکریا ملتانی پا گدائی ناستے او پا دے راز واقف ندے نو دو بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ نے تپوسو کو پیدا گردیزی سے چه وفات شوے دے نو دو وفات نباد سکرامت دے نو دنیا ورمات ای نو بے سکرامت دے ویدد پو جماعت کی یو عرق تے نو چه دا وفات تے آغا عرق ند شپی ودری گیا و ند ورزی ایس پا مشین نگرزی و بس روانی و دو براولی شب روز دا روان دے دویم کرامت دا دے چه داغه د قبر نلاس روزی خلو سر مصافحه کې بیان نوزی بیا د لاس روزی اخبار الاخیار کې ذکر کی عبدالحق محدث دہلوی وی اغا سوره پکې ننم شته پاغه قبر کې نو د لاس روزی او بیا دلنه بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ خواجہ پاکستان دا دیر بے بہا مجاہدہ و ریاضت دچ سمرکڑی دی د سلور سلسلو اولیاء دا حق زمانے دا مجاہدو تا حیران دی کچھ تعریف ہو گوئی بابا چی سرخ کتک یو ملنگ تیوی ملنگ لاشا عرق سا بود رے گے وے بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علی را لے گلے مچود رے گا ملنگ چراغ عرق سعود رے دا بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علی نمی واغس وے ود رے گا یہ وہ چغ حیبتی وہ شدہ غلطا آغا چغ سر عرق ود رے دا ملنگ راغے دا وضاحت اقتباس الانوار کرے دے اخبار الاخیار اختصار کرے دے زیاد وضاحت بیا دلتا دکھنے ملنگ راغے بابا چستا سنم میں واغش دو ولی پنوم کی او طاقت دے ماتش دو ولی پنوم بانے تیر جمعہ دمرا حوالی ذکر کری دی چہت درجہ بابا ستا پا دغنم کی او دمرا تاثیر دے چیو حیبتی چی غوشا عرق ادرے دو صدر الدین سیبتے مخراو زویٹک شو ویچے نپوئے گم سیب ویزے چیزو او دو گردیزی شیب دے روزی لزو بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ صدر الدین شیب را روا یو لوٹا اومد سر راوالے او بے رواغست نو چی دو گردیزی شیب لا سنگ دا قبر روتا نو بابا فرید شیبونیو نو چی ویلیو بل ملنگ تاویلی او با پی واچاوا نو زر زر پی او با واچاوا نو چی پری خود نو قبر تا بیانا نواتا نو لک ساتھ بعد بیا روتا عبدالحق محدث دہلوی محدثین ذکر کری ماتا استویل دور نادری بواوری اور زمان بازی خبری بیدر منصور حلاشی بیابا تب ہم بیچی دے سوئی پس سلوک کے دنن سڑے بم بیاوئی جدا پکم طرف لارے خدا خدا چا حوالے شتا کتابو نشتا ویچی بیا قبر لا سروتو با فریشے وی پی واچولی نو بیانا نواتو نو چی بیا روتا نو بے پی واچو لے چی بیا ننوتا نو بیا راو نوتا شیب سوکم نپوئی گی پدے راز چی سشید
اوس دلته به د مولا نه څه فتوا وغواړي په دې کې ستا څه فتوا د مولا صاحب نه پوهېږو دلته به د حال د خاوندانو تپوس کوي دلته به درویشانو لسې فقیرانو لپسې با فرید شکر رحمت الله علیه ناصر الدین صاحب تپوس وکړو بابا په دې قصه د ګردیزي زم نه پوهېږم چې دا څه وې دا عرب چې ګرځېده دا د مرید دی پیری دا چې وفات کېده د ورته ویلو چې ګوره سیکنډ نه دا ونه درېږي نو دا پیری لګیاو هغه ارټې ګرځو نو دا ما چې پې اواز وکړو دا ملنګ مې راولېږه نو بس مې اوس غلو هغه کیسه خلاصه شوه او وی چې دا لاس چې څه کیسه وه وی د ګردیزي صاحب په غسل کې دا لاس وچ پاتې شوی و د به لاس رایسته و چې دا لاس مې وینځئ او بیا دننه کو په فتوا څوک نه رسېدو په مسله څوک نه پوهېدو کله چې هغه امام الاولیاء خواجه پاکستان بابا فرید گرشکر رحمت الله علیه راغی نو په فتوا پوښو وې د لاس په غسل کې اوچ پاتې شوی دی نو هغه چې ورله لاس وینځو تر نن بیا هغه لاس د قبر راونو سبحان الله